سلامونه هیوادوالو ستړي مو سي وخت مو په خیر هله دا چې روغتیا به مو په نصیب وي زه قلم یار مو یو بل ښکلی شعري راپور ته هرکلی کوم په کابل ښار کې ورستۍ ګڼه ګوڼه د خلکو زیاتوالی د ټکسي او شخصي موټرو بې ځایه درېدل ناس نه درلودل هغه موضوعات چې موږ نن راغلي یو غواړو د کابل ولایت د ترافیکو ریاست کې د دې ادارې له قدرمن مشر سره مطرح کو او دغه تر راغلو مراجع کوونکو سره خبرې اترې ولرو ویل کېږي چې هم افغانستان لاس او هم پاکستان لاس مشرانو ته اسناد ورکول کېږي یا سټرایکر په اصطلاح باندې ورکول کېږي وګورو دا پروسه څه ډول روانه ده خلک د دې ادارې له فعالیت څخه خوشحاله دي خوشحاله نه دي ځکه بیروبار ګڼه ګوڼه تاسو پیژنئ چې څومره زیاته سوې ده د ښاري نظم د کنټرول لپاره دغه اداره څه طرحه څه پلان لري او د دې تر څنګ دغه اسناد چې ورکول کېږي څومره د اعتبار وړ کېدلی سي ټولې خبرې دې ته ورته نورې خبرې غواړو چې مطرح یې کړو دومره بیروبار ده ته به وایې چې مظاهره ده خو ښه دا ده چې دلته به انشاءالله له خیره سره د ښاري کنټرول دپاره وضعیت سمیږي آینده کې ماشاءالله موږ تاسې د شوشو خبرونو شهیدان یو ماشاءالله بخیر راشته یعنی لږ نه ډیر زیات رشته موږ وګورو چې ګوندې دلته خپله مولوي صاحب هم پکښې پیدا کړو ژغ خو انشاءالله پیدا سو راځه د خیره سره السلام علیکم ورحمت الله السلام شوبه خو لرې که نه هو شوبه لرو ولې څنګه نه دلته ولاړ یې په دې خاطر اوس هم دلته د مراجعین راځي چرنګ راسته والا خپل موټران سفتوي دلته د دې د کنټرول لپاره راوځم چې دا خلکو کار روان ده نه ده روان څوک څه شکایت ولري یا څوک څه مشکل ولري هغه مشکل له نږدې وګورم خپل کار کوونکي ګورم چې دوی کار کوي نه کوي هغه نورو چې ماښام پورمې اخیستی نه کوي هغه ورته ولاړ دی اعلانوي چې څوک راغلي خپلې پورمې ورکوو مولوي صاحب جار سم لږ به خلکو نه رادور سي ځکه وایسته هم تر پردر کوي چې دا وخت کې راوځي کله کله یو څوک سي یا وایسته نه کوي در باندې سي مولوي صاحب زه هم راغلی یم یاره تقریبا داسې وي خو پېښېږي خامخا خو البته مریضان ناجوړه خلک سپینګیری داسې زه راسم وی ګورم هغه زه خپله باسم داسې یو څوک راغلی له لرې ولایته چې زه له لرې ولایته راغلم کار وکوه او وی ګورم سیاره واقعا دغه عذر لري بیا مو کار کړی د نور وایسته خو ټول کار بغیر وایستې روان ده وایسته خو هلته مې چې کار کوي چې کار نه کېږي کله دې پوښتنه وکړو انشاءالله دا ټولو ګروپو ته به خلک بیا وایستو راځي که نه ده دغسې خبره پوښتنې به نور یم له خیره سره کوي ستاسې دغه اصلي خبرې پاتې دي څنګه راغلي یاست کاکا څنګه یاست شکر الحمدلله مو از کاپیسا آمدیم ولایت کاپیسا اینجا موتر اشترنگ راسته را دیم ثبتش کردیم اینجا دادیمش در شعبه چطور کار بار پیش میره نمیره شعبه دادیم دیگه بیرو بار زیف است ما را دو بجه واده کردیم که دو بجه بیایی ما میال دادیم کاغذهای خود دو بجه میم از وضعیت راضی هستی یا نه؟ آه الحمدلله راضی هستیم از امارت اسلامی که کارا دغه وست اجی صاحب سره د مولوی صاحب سره د خلکو دغه خبره روانه ده چې بس اری و اسناد ګوري خبره ګوري شکر الحمدلله هغه د تشریفاتو مسایل وس ختم سوي دي څنګه وضعیت څنګه روان وضعیت ډیر ښه نامه خدای روان سار ته مونږ راغلو اته بجې مرګ وسې درګر وای څه کاروبار لري دغه سرنګ راستا پاکستان لاس موټر د تیر وخت په پرتله باندې وضعیت نورمال خواته روان ده خدای مکړه وسم پروسه سختي نو وای اوس موټر اخیسته تیر مته کې موټر نه دلو دلا خلک چې راځي د غوي وضعیت څنګه ارزه الحمدلله شکر ده ډیر ښه روان ده پروسه د کاري صاحب ورو سره لاندې خبرې کوي خپل سی یو مسول راوځي د لې خلکو په منځ کې دریږي غټه خبره نه ده دومره یو خوش احساس کوم کنه سی البته مخ کې بدل ته په ډیرو تکلیفو راتلی اوس حتی مولوی صاحب د خلکو د خدمت په خاطر همدلته ولاړ دی هیڅ څوک نه حق نه لري سی واسطه و کې یا پیسې واخلي هر چا ته خپل حق رسیږي او کم کار دلته وس مهم چې دا څه تر سره کیږي نوې کار دا کیږي چې شاري ټکسیانی معلومیږي سټرایکر ورکول کیږي تر څو عام مامورین یا نور خلک ټکسیوانی ونه کوي څومره یو مهم کار بوله مهم کار خو د څومره سي برسته لاس موټر سپتیږي اول دل جرمونه خلاصيږي هر کس دلته راځي سپتیږي وروره د دې سیار هیڅوک د حق نه لري سی بیا جرم په دې موټر کې وکی خو سي د امنیت په خاطر د ټولو په خاطر دا یو ډیر ښه اقدام ده سی اوسي بس الله دې نور هم د سی اقدامات د دې تیار تاسو چیر ما نور خلک هم له وسنوي خدماتو باندې اندازه راځي دي نه یاره ستا څومره خلک دي د سونو نه پښتنه وکی ان شاء الله
ټول به راضي اوسي ځکه سي مشکلات نسته هر سړی خپل نوبت انتظار ده او خپل نوبت سي هلته زور غواړي سي واسطه یې دلته خو واسطه هیڅ هم نسته هر سړی خپل کار کوي شکر لږ به داسې مولوي صاحب ځو تاسو سره موږ ډېر تر عامو خلکو نه خبرې لرو کابل ښار ډېر بیروبار لري او شکر ده د اسلامي امارت پر اتاک سره خلکو ذهن او فکر آرام سوی ده او دغلته ناورې ده مورچان هم را روان دي ستاسې نوې طرحه چې پر خواله رسنیو باندې معلومېږي چې په دې وروستیو کې ویل کېږي چې ټکسیانو ته نوی رنګ ورکول کېږي سټرایکر ورکول کېږي نور هغه مراحل چې تاسو تر لاس لاندې لرئ په دې برخه کې معلومات راکړه آیا وازه ده عملا دا پروسه روانه ده او که روانه وي څومره به تیزه او چټکه وي نو ته دا پوښتنې ما دلته په سیر کې دا به زه په کرسۍ ناست وای تا پوښتنې کوی ما شیان ټول ایښې وای یوه خبره خپلو هیوادوالو ته اطمینان ورکوو چې هغه موټران چې موږ سټیکر ورکوو موقت پلیټ ورکوو هغو ته د ټکسي اسناد نه ورکوو هغه ته د ټکسي فعالیت نه ورکوو هغه د هغه شخص لپاره ده بلکې خرید فروش باید ونه کړي چا چې جوړ کړو هغه د هغو سړي د خپل ځان لپاره ده د ټکسي اجازه چې موږ ورکوو د افغانستان لاس موټرانو ته هغه موټران مثلا له 1990 نیولې تر 2000 پورې له 2000 پورته هغو ته د ټکسي امر ورکوو په راتلونکي به انشاءالله موږ تاسې اترافي ټکسي نیمه اترافي او شاري ټکسي معلوموي بیا به انشاءالله د موږ تاسې بلکې به یو پیشنهاد موږ بل هم کړی د ریاست عمومي ټرافیک ته او ترانسپورټ سه آنلاین ټکسیانې موږ ولرو سه موږ هیوادوال په کور کې ناست وي ټلیفون ورته وکوي ټکسي ورته راسي په دوکان کې ناست وي ټکسي راسي او داسې ټکسي وي که د ده مال پکې ورک سوي هغه مسؤلیت هغه پر دی او ټکسي والا ته ټلیفون وکړي دفتر وسي په دې موټر کې ما شی پاتې سوی هغه پیدا کړي خو دغه عامه پروسه چې عامو خلکو ته به اسناد ورکول کېږي قدرمن مولوي صاحب دا به د څو کلو دپاره وي او د څو پیسو په مقابل کې به وي او څومره به د اعتبار وړ وي دا به دوامدار وي هر هغه موټر چې اسناد قانوني اسناد ولري یعنی محصول سوی وي ګمرک ورکه ولري راغلی وراسه ټرافیک ته جواز یې راخیستی وي هغو ته به موږ بیا د ټکسي اسناد ورکوو یعنی ټکسي پلیټ به ورکوو هغه موټران چې کابل ګمرک محصول یې نه وي کړی او جواز یې ونلري هغو ته بیا موږ د ټکسي پلیټ نه ورکوو عادي چې یو څوک رفتار کوي او اوسني موټران چې بیا اسناد ودي څه رقم ته اسناد شي تاسو ورکوي لکه اوس زه یو موټر ولرم هغه هیڅ ډول اسناد بغیر د شورم له اسنادو نه لري هغوی دپاره څه پروسه او مراحل دي موږ تاسو په افغانستان کې تقریبا دوه قسمه موټر لرو یو پاکستان لاس موږ ته ښی لاس ورته وایو یو د افغانستان لاس موټران دي افغانستان لاس موټران ټول ځي ګمرک ته محصول کیږي له محصول وروسته موږ دوی ته اسناد ورکوو هغه خلک چې دوی د شورم ورکې لري نورې موټر پوښي ورکې لري نورې هغه باید موټر بوځي محصول یې کړي او هغه هیوادوال چې د پاکستان لاس ښی لاس موټران لري هغه باید په هر ولایت کې ورسې په هر ولایت کې وي هر مدیریت ترافیک توري ورسی خپل موټران ثبت کی لسب ثبت ورسته وغه ته موږ درې کلن موقت پلیټونه ورکو موقت بعد له درې کلو به بیا ګورو سیدی امارات او د کابینې او د مسرانو دی بارک ست تصمیم دغه بیا ورسته ګورو سوري په افغانستان کې مکمل سروي وسی معلومات وسی موږ په افغانستان کې سمره خلاص موټر لرو مولوي صاحب د شاري نظم د کنټرول لپاره کومه پروسه مو په لاره چولې ده ځکه موږ وینو چې نن هر سړی هم ټکسي وان ده هم مدیر او مامور ده ځکه غواړي چې 15 روپۍ به ور باندې پیدا کړي ولی مهمه ده چې هغه شاعر وایي هر سړی پیدا د خپل خپل کار لره کنه تر څو هر سړی خپل کار لره پاتې دا خو نابلده خبره ده مامور خو که ټکسي ولري پروا نه سوای خو مامور یې معاش می کم ده یو بل تجاران ټکسي چلی پرون می موټر ونیول و می درول ستا د سواری راخیسته ده وای زه ونه تجارم مالته تجارت د ټکسي حق څنګه خوري یعنی یو تجار تجارت کوي هغه د ټکسي چلی نو دغه د ټکسي اسناد سمو ورکو نو موږ د عام او غریبانو هیوادوالو د ټکسي والو حق وسوک نس خوړلای یو خبره او بل خبره مې لدی خپل ټول هیوادوالو شدا ده چې امارت انتهایی زیات شفقت کړي په ټول ملت باندې د افغانستان تقریبا د افغانستان په تاریخ کې د ترانسپورت په تاریخ کې دوه معافیت او دوه شفقت په دې خلکو نه دي سوی نوی فیصد محصول د مالیه معاف شوی ده تر 95 پورې 100% معاف ده له 95 تر 90 پورې 90% او له 90 تر 401 پورې 80% مالیه معاف ده نو 580 والا 404 والا او ټیلرانو والا ته له ټولو خوښ ده چې خپل اسنادونه قانوني کې او له دې موقع څخه استفاده وکړي څو ستاسو په حضور کې څو کسانو سره خبرې اترې ولرو چې ماشاءالله بخیر مولوي صاحب دغه ناری به د چیشته پاره د مرشو بیا مرسته د ډیر وخت نه دغه مرسته وکړي که څه
بس نو داغه موټران دي سپرون ما زګر مثلا خلکو اسنادونه اخیستې دغه موټر نمونه ثبت کړی دي هغه اسنادونه خلک راغلي ورکوي یا مثلا سار وخت راغلي د دلته موټر ثبت کړی دي هغه په چر اخلي نمونه اخلي ورکوي شوالې دا د چې شد له شوبې خبر راتېره د سیوی نه پروزي بس پکې نو مخیر سره نو اخلي ورسله راځي او الحمدلله یعنی سہولت په دغه کې دا وس کپ شوبې کې وسله نه سی په لاین په قطار لګېدلې وي وس په خلاص هوا په فضا کې ان شاء الله داخله کوم په دغه رقم خوشاله دي پښتنم جن کولای جل جلاله دي ټول مسولین د مولوی صاحب په څیر کې او هم ان شاء الله تر یو هدا پورې په ار یو بارغ برخه کې ستای ان شاء الله وګور څنګه ورور بیخي جوړ بیخي سي دي شه دي برابر ولاړ نن څه خبر ولاړ م بس ورکې نن مرکټې بیرته راکې فقط دی ویروس په جره وو وو بیخي کار اوسه سي په دې دا نوې بایومټریک موټرې کوم شوبه کې دا پروسه وای نه هیڅ مشکل نو ډیره خوشاله ډیره څه ویل لري زه سو ان را خوشاله یی تیر ټول کار په مخ روان ولا ویل دی سیاده خوشاله وو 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 ستیره مننه ماشاالله دا سی بیروبار دی وسړی چا سره خبري اتری ولري بیخی ډیر خلک دا یو پټنه تر وکړه چې دا بیرته خرڅوای سی موټر کنه سی خرڅوای کوم موټر دا سب سی سی دا خایلاس دا دا ولا دا لاند به خبره راځه تم راځه د خیر سره دا د یو مسول چارواکی سي د زرو کسانو په مخ کې دي یا دونه ژري پښتنه جواب کې جالب خبره نه ده ښه خبر ده په څونه وخت کې به یو دا خبره جواب یې دله ځکه تشریفات به وای ور پرې شوې باندې دا خبره نه وي وس هر سړی خپل کار کوي دې دې لپاره موږ یو بل تصمیم لرو کچیر دا موټران بیا چا یو بل چا بل چا خرڅول دا سینې خرڅولې چې خرڅوي راست ټرافیک د مراجعه کې انتقال د ملکیت پر راځي یعنی د انتقال د ملکیت په پروسه باندې موږ کار کړی ده وسې موږ یو ډیره زړه پروسه د پرسه ټرافیکي شل کاله مخکې یو چا موټر اخیستې شل لاس خرڅوي وسې موږ دغه په نامو ده موږ په دې پروسه کې اوس پاینده کې کوم موټر خرڅيږي هغه باید په هغه وخت کې انتقال د ملکیت راځي یعنی د ځمکې په شکل باندې ځمکې په شکل مثلا د تانوم چې څه د ورور نک رحمدین ورور دی د موټر د په نامو موټر ده د خرڅي ساسنوم دی ورور عبدالمتین عبدالمتین ته په نامو وراله راځي په ټرافیک هو خپل لداسي او پروسو لداسي او کاروس خوشاله ډیر خوشاله یم ګډ ډیر زیات خوشاله یو پروسه ډیره ښه پروسه ده په یو ورځ کې مګه 13 ورځې او موټر راغلو نو سار راغلو 12 بجې مکس ټکر ما اخست ډیر ښه سر په مشکل لګ دلته په دغه ثبت کې ده د ثبت کې وخت لګ زیات اخلي نو ټول کار په نیم ساعت یو ساعت کې خلاصيږي د خلکو ازدحام او بیروبار پیژې څومره زیات بيخي زیات د خلکو ازدحام بيخي زیات د خلک ډیر کوشش کوي او وخت کم پاتې دی پروسه یعنی کو زو تو بيخي ایواز تو علاسه په تیر وخت کې د اداراتو کارونه ژر کېدل یا کاغذ پراني وس کې ډیر سوي د کثیر وخت کاغذ پراني خو مخ کم زیات او وس کاغذ پراني ستاده خو په یو ورځ کې دا ټول کار خلاصيږي کڅومره دغه وی شپاګو جاده موږ اسناد زی کنټرول تاسو سب تاسو موټر دغه کاغذ پراني هغه خو مراحل دي کنه کاغذ پرانی خو په دې معنی چې سبا راسي سبا چې ورسې بل ورځ راسي مدیر صاحب نه درغله تللې د شیرین خوري وړې دا چای بار پر غازې شه د مسایل دي هغه ته بیا کاغذ نه دغه کیسې نسته دا موږ ما مخ کې درته ویل چې په یو ورځ کې یعنی او بجې راغلی 12 بجې مکس ټیکر ما خستې او بیرته خپل ولایت ته تللی جار دې سم ډیر مننه مولوی صاحب ډیر مصروف دم غوړ چې خپل شوبې خواتم بوزو څو خبرې لاندې ورسره ولور بیا به ان شاء الله چې زو ډیر خلک ولا راغلی اجي سپ ته څنګه شکر الله الحمدلله خدای فضل ده کم کاروبار کم پروسه ولا دي موږ اندغه د پاکستان له مور اسناد ول اسناد له خیر اخي ول خیر څنګه ارزیابي کوي وسنۍ وضعیت چې دون بیروبار کې کار شر باندې خدای مې کړم باندې ماشله بيخي خر روان ده بيخي خر پروسه ده ډیر خر روان ده د شفافیت پړای ویل سي بيخي ډیر شفافیت پکې ده ان شاء الله مشکل خو درغلي چې پکې نه وخت و چې تر اوسه پیسې نه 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 هیڅ نه دي غوښتي نه زنه سم پوسله وامه نه سي درڅخه غوښته کې تل وامه نه سي
هغه کې شه خو خپل بډاری او خوشاله بخي خوشاله الحمدلله خوشاله پروسه ماشاءالله جریان لري غوړو هیوادوالو سره خبري ول څنګه وروره او شکر کم ځای نه راغله د ننګرهار نه ستاسو هم دغه پروسه درغلی او دلته هم څنګه د پروسه خبر راته کی څنګه روانه ده او ستاسو غشتنه شي ډیره خسته روانه خو یو مشکل مونږ دلته پیدا شو په دې معنی چې مونږ خالي مدیر څنګه نه پښتنه کوچ زمونږ پرون دښندې مونږ بارګین کې گاډي اخیسته د بلخ والا هغه چې مونږ دلته راوسته دلته مراسم شروع کړ او سرنه چې دلته کار خلاص کړو د بلخ سټیکر راکړ یعنی مشکل مونږ چې د کابل سټیکر مخسه ولې د بل سټیکر یعنی ستاسو هدف دا شی د سیمراحل د لی پوره کوي او سټیکر د غولای تر کوي دا سب شوی دی دا کار کړی دی پنځه کلن پلیټ مخ ته وځي سوی د بلخ یا سټیکر د بلخ ور کول سوی د ننګرهار ور کول سوی د خوست ور کول سوی دی اخی ساغه غوړي چې په کابل کې کې خو هغه ته موږ دا وایو چې په کوم ولایت کې سټیکر دغه دی په هغه ولایت کې ثبت سي او یا لاغه ولایت سه ریاست عمومي ټرافیک ته دی عریضه کوي زی هغه ولایت سره دغه معلومات راخلي چې په دې موټر کې وری کومه جنایي پیښه نه وي سوي بل شی نه وي سوي بل غلا نه وي سوي هغه کاغذ ته سیک راوړي ریاست عمومي ټرافیک بیا موږ ته مرکه موږ یې ثبتوو او کدی سوي چې ټول مرشان دغه سي لکه د دوی پرکانت کوي بیرته خپل ولایت ته معلوم خپل ولایت کچیر موږ دغه پروسه دون عامه کو خو بیا ټول خلک کابل پلیټ ته کوش کابل تر زنور ولایت ته نه ځي خبره دغه ده معلومات ماته خبره زو مولوی صاحب ساسي شوبې خاتم یو دقیقه زو خبره مخکې مولوی صاحب وکړل چې ماشاءالله مرجه کوم کې ډیر دی مژم غوړ چې ډیر مصروف انو کو ماشاءالله دومره بیروبار دومره هر څوک چې کار کوي اتمنه امید مر سره یې کنه زموږ ته خو امید یو مسلمانان یو خپلم د سیو انګیزه در سره چې خپل خیر سره کابل سره تر تاسو لار دی دوباره او بیا به ارګ باندې سپین بیرغ یا به مولوی صاحب ورو مولوی صاحبان خو شوبو کې په کوم ورځ امریکایانو بوش حمله کوله هغه ورځ د کابل باندې سیده حمله کوله زه په وزارت دفاع کې ولم ساول ور کروز مزایل په تپای مروم جانو په دی ولګدل او جمله بدلا خو دی الله تعالی شهادت قبول کړي موږ غږ وکول لاغه ورځ تر دې وسه پوره د ناکامۍ تصور نه کړی چې موږ د ناکام اسو که څه هم امارت سکوت وکول موږ ما دا فکر وسو موږ کامیاب یو لملګرو سره به مباس وسې امریکایان به وځي وطن به خدای ازادۍ اسلامي نظام برزي چاو چا بره پوری وخندل چې مولوی صاحب دا تا خو بینه یو چا سره خبره کوله مال د امریکایان به وځي شر شوربان خدای مال د امریکایان بون خدای متي حکومتان ماته ول وایته د 25 ډول سلا دفاع لري مال الله موږ الله لرو په الله مورې منبر وسه وس منبر وسه د بیا منبر وسه د یقین وکړو داسې په ځین کې ولو چې امریکایان به وځي افغانستان به ازادي اسلامي نظام اسلامي بیرغ به دریږي خدای می تصور اوس زه به مسلو سره موږ به شهیدان یو داسې موږ په ځوان کې ونو دا یو بل خوش قسمتي ده قرباني دي فرض ګڼلې ولا او د دې سره قرباني سره سره دي پات هم و دا سل په سل کې په کانال وسی خامه خاب افغانستان ازادي ولې داسې پاکي ویني او داسې په اخلاص مجاهدونو قرباني ورکولې یمو ولس د مو ملت نو هغه اخلاص سره ګورو دی الله تعالی او کتاب ته سره ګورو دی پیغمبر علیه السلام او حدیث ته سره ګوري باید په الله تعالی باندې سره یقین وي چې دغه قرباني به خدای نه ضایع کوي یوه خبر دا د سي عجب خبر دا زموږ صد شوبې ته له خیر اجازه خدای مو سره تاسو مخکې سيد کله سي پاتراله اول کې چیرته ولې فتح سره له زفه او تیمور نن دغه شو بیت داخل شو تاسو مدرسي کله فتح را له کابل ونی ول سم کابل تر داخل غپی دی کابل تر له ز کوشش مې دا کول سیولار سم نن غرهار ته موږ ملګری حالت وولو نو بس بنا ان کابل خار کې ډیره بنظمی ولا خار بند ولو دا چرایګان بند ولې ایما عادت ته سی یو نظم راسه په هر وخت کې له مدرسې مې دا تیبیت وولو نو کار مې کول دا چرای شهید بند ول اخلاص اول مې سر سیور لم له مونیت ارشته صدر صاحب سره مجلس وکول الله تعالی دې صدر صاحب ته خیر ورکړي بس ته ویل ور صدا خدمت وکوه دلته لغې ور زره غلې خپل خدمت کوم تر اوسه پورې ایتات خبره ده هم د نو ورته وایي یا نه کوم يم په وسنه ده پر خپل دې هم داسې یو کار وکړي نه بده نه ورته وایي چې مدیر ترافیک وګوره یا مسول ترافیک وګوره او ما وګوره کنه ما خو دې الله تعالی په ما درته ویل چې الله تعالی په ذات یقین ده چې الله تعالی وعده له مجاهد سره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وان الله لمع المحسنين زمو رحمايكم یو کارت می وارنه دی خطا یاندا چې دا کار وکي او مجاهد سره اخلاص وي او دای دوی دا کار زنه سم کولای یقینا الله تعالی رحمای کی کنه ریاست ټرافیک او نظم او مولوی او د ما سره به خلری خبره ولا خو وس د یو داسې کسب تیر باندې تاسو معرفي لکه کلونه تجربه لري ولسونه هم راضی دي خوشاله دي مرته په زړه پوري دا ان شاء الله خلک هم راضی یو خبره را جواب کوي هغه دا چې تر وسه دي په دې دونه دوره کې دي له خوشاله جوړلې دي کله له خپګان تر وسه جوړ
ونه همې له خفګانه ځلېنې همې له خوشحالۍ ځړلې دي. داسې کله اشغالګران ووتل افغانستان آزاد سو موږ دې حالات ته رالو دا مو له خوشحالۍ مو هم ځړلې سي. الهي پردیګار عالمه دغه حالات خو موږ تصور نه کول، تا احسان راباندې کړی ده، تې خدای په موږ ولورې. وخت دې ډېر نن اوسې کابل شاریانو ته د دې غټ ریاست د یو مسؤل په توګه باندې د ښاري نظم د کنټرول په موخه هغوی ته څه پیغام څه خبره لري چې تر څو ستاسې ریاست د عامو خلکو سره لکه ښاروالي ډېر مربوط ده او ډېر سرکار د وروستی پیغام دی؟ ټولو ښاریانو ته مې خواست مې دا ده چې موږ ښاري نظم مرکزي کمیټې سره چې موږ په ښار کې نظم راولو له ټرافیکو سره ډېره مرسته او کومک وکوي، له مشخصو اسغاو څخه استفاده واخلي، له ټکسي والاو له موټر والاو له شخصي موټرو چې موږ خوښ ده چې کوشش وکړي چې نورو ته زحمت جوړ نه کړي. اوس موږ ډېر مشکل له موټر والاو سره دی، صدی مشکل چې موږ ټرافیک کې موږ ټایرونه راپنچرې پلیټ موږ مجبور یو که دوی صحیح استفاده وکړي د جادې له طرفه څخه استفاده وکړي، مثلا غټ موټران د که تا فکر کړی چې په خپل طرف حرکت وکړي دوی ته به هم سهولت وي، هېوادوالو ته به هم سهولت وي. نو خواهش هم زنده ده چې له ټرافیکو سره او د ښاري نظم په راوستلو کې سره ډېر کومک وکړي. مننه مولوي صاحب، په ډېر رسمي وخت کې موږ ته ډېر وخت راکوي، دا ستا وخت موږ ته یو ارزښت راکول دي. ستاسې قرباني دي، الله به جل جلاله قبول کړي او اوسنی فعالیت الله په عبادت تر دې امین. الله تعالی دې بس موږ دا خدمتونه او د تاسې او د ټول ولس خدای قبول کړي. الله تعالی دې نور هم د ښه خدمت کولو توفیق راکړي. شکر ډېر مننه قدرمن مولوي صاحب. دوستانو، له تاسې ټولو هم ډېره زیاته مننه. موږ کابل ښاروالۍ کابل د ترافیکو ریاست ته راغلي وو، غوښتل مو چې دغلته د روان وضعیت څخه هېوادوال خبر کړو چې څومره قرباني روانه، څومره فعالیت روان دی او د پخوا په پرتله باندې څومره دغلته په ادارو کې خاص دغې مدیریت یا ریاست په اداره کې څومره په اصطلاح باندې شفافیت راغلی ده. د کابل ولایت د ترافیکو عمومي مسؤل مولوي صاحب خیال محمد غاویر سره مو خبرې درلودلې او مراجع کوونکو سره مو خبرې درلودلې. نن یې وینئ چې میز ته هم خلک ورته راځي او خبره مستقیما ورسره شریکوي. خدای جل جلاله دې د هېواد هر مامور هر دولتي کارمند ته توفیق ورکړي تر څو د دې ځورېدلې ولس خدمت وکړي. په جانان افغانستان کې د سرتاسري دغې سولې د دوامدارېدا او قایمېدا په هیله شادباد او بریالي اوسئ.